أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن العاقب الذي ليس بعده نبي أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جناب امیر جلسہ معزز علماء کرام اور دمود علاقے معززین و مشرون و زونون مسلمان رو دے اللہ جل شانہ لاکھ لاکھ شکر دا کہ ہر زمانے کی مشتر استعداد سے افراد و وجود مہیا کرا دا کہ آغا مشتر سے ایمانی او د عقیدې تحفظ د پر خپل زونه وقف کړي. مو عزتمندو موږ ته وجود کې دوا شامل دي. څه چې ژوندۍ دوا شامل دي کې یو په ډول چا د وجود مدا یو په دغه ډانچې کې روح ده ډانچا د جسم د هغه چمکی قیمتي ده چې کله روح وي کوي چې کله د روح وځي دا ډانچا کم قیمت شي اې دې څه قیمت نه وي بلکې موږ څه خپل مړی بیا زړه د زړه شهوت چې د روح نشته او چې کله روح یې کله په وینټیلیټر باندې وي اکسیجن ته لګیدل چې نشي نه ځانته کې پیدا وړي او چې اکسیجن یې وکي به سیده وکي چې لږه سیده باندې نه نو څنګه سام اورېزو باندې څه په میاشتو باندې څه په کولو باندې پروت وي چې یا صحیح راشتا وکي چا شکړه ودا او چې صحیح نه وکړي به چې پاتې نه چې تخلو تعالی وردا سي مزور نه باج کی خپل کاس مړی تماته نه چې دا او چې کله پاتې ته ولګي موږ ته بولوس شي کی قبضه شي به موږ ته زړه زړه جماعت ته چې اعلان وکړو خلک خبر ته ورسېږي هغه د کفن دفن تنظیم زړه کوو چې دنیا نه لوړه اوس کې ځکه لونه محتوا رسول الله بهتري او دغه پردای په ګورو پردای دې وجه دې چې قیمت ته د روح دی وجه نه ده دا چې قیمتي نو جسم چې قیمتي ده د روح دی وجه نه قیمتي ده کوم څه چې په خپل ګردوګیش په سوچ وکړو چې الله جل شانه یې موږ دې چې ما څومره تنظیمات کړی دي جسم دې پر خرو شو کو بشمله قسمه سبزی شوی قسمه میوه شوی قسمه غوښه شوی د هوا د شپږمه ستوري سترګه غرونه د لګونه د علاقه د جسم د خدمت لپاره د جسم د ترقۍ لپاره بلګړي د جسم د پدې کې سکون او آرام وي قسمه سولې علاقه په جوړه د جسم ته آرام وي په دې باندې موږ ټول یو په دې باندې اتفاق ده چې کار وکړو هغه شاعر چې هغه په خپل باندې کمزور ده علاقه دومره ډېرې انتظامات ته کړې دي به چې کومې د جسم کوم شی وجه نه تکته جوابو ده دې عزت احترام نه جوابو ده هغه د پر علاقه کې انتظامات نه کړي یقینا چې علاقه هغه د پر دغه نه بهترین انتظامات کړي دا انتظامات کوم که څوک تاسو
پتو کا دے اللہ حکماتو نے بل طرف تو موڑو نو اللہ تعالی شانو دے شیطان مکملے خمشتو تا انتظامات اکلا یو قوتی پا انسان کے اندرون پیدا کرا دا ہر جو بزرگ کے محسوسوی چکل ہر سرات گناہ لگاو کی فوراً اندرونی قوت دا تیائی جمع کا ودا کرا حتی اتجربی خبر ہو تب تجربت لگاو کا سیدی و فوراً ترسی چی تجربت دا گناہ اس کا تجربت تمام شد گناہ نباش والے اور تجربت تجربت تب گناہ کی رو والے خودو تا شراف آتا ملوی چی تجربت گناہ دا یہ وقاف کا تمام بیانوے یا تکلیف رسول ہوڑے زیان خام حواٹکارا در زراخوری چی دا گناہ دا کہ نباش والے گناہ بزر پاس کے اور کہ سینسیان چکو با اشارات دیکھ با آغات النوم والا تب گناہ طرف تا ہمارا بلوش گناہ کو تراش دا خلافت اندرون کی قوت پشت استفاد کرا بسلاس اللہ جلال شانو بار تا ہے انتظامات پکڑل چه شیطان مقابلات وکر شیطان انتظام حاصل اما انتظامات کم دی آدم علیہ السلام اللہ جلال شانو اول انسان اول نبی پیدا کرا اگر زمانے کی کفر نو ادریس علیہ السلام شیس علیہ السلام زمانے کی کفر نو صلی اللہ علیہ السلام تعالی انوح علیہ السلام زمانے تا انوح علیہ السلام پیدیش جبیر جرمت کفر شروع شو خالق بطون شروع کرا بطون تا عبادت شروع کرا انوح زماندو اللہ جل شانو بار کا انتظام کرا نوح علیہ السلام پیغمبری تجربہ اور دائے تو فرمایا کہ خلق تویا کہ لا الہ الا اللہ تابعنا انتظام دعانا اسودو کی دمون شکر کے اللہ جل شانو مثال صلاة و سلام دا تولاد کر دعوت صلاة و سلام تے زبون کر عیسیٰ صلاة و سلام تے انجیل کر تلماس کے جنو انبیاء اکرام سلسلہ وچل دلا ابراہیم علیہ السلام دی موسیٰ علیہ السلام کا پیدا بلدا دعانا بنا اسماعیل علیہ السلام حود علیہ السلام صالح علیہ السلام شعیب علیہ السلام لوط علیہ السلام نور انبیاء اکرام ایدینا پیدا رولا بنیود دعانا چی خالق کفر نباشی ایمان طرف دروش اور دی اسمانی کی دمون خواہ دعا ولیودا چه خالق دی کفر نباشی ایمان طرف دا روشی ایمانیات دروش طولو که آخر که اللہ جل شان دی خود سے خود پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر مصطفیٰ اور اللہ پاک ابھی تاخیری کی تو میرے نام چونکہ دنیا میں جو کفر پیدا ہوا ہر طرف تو بت پرستی لو حتیٰ کہ یہود مسئلہ دین خدا نے مجھے چیزوں تا اہل کتاب جائے خود ابو دین تفشر نوتلا یہودیون عزیر علیہ السلام نے علاقہ بچائے نعوذ باللہ علاقہ سر شریف القرآن نصراء عیسیون عیسیٰ علیہ السلام نے علاقہ بچائے عوام ابو شرک مبتلا سوکی جلسا اللہ صلی معبود دا اور سوکی جی عیسیٰ علیہ السلام اور دیاغی نور مریم علیہ السلام یا جبریل علیہ السلام ہم خدا ہے اور کفار مکہ دا خبر ہے کہ فرشتی دی اللہ پکڑنا دی اور دا بطون چکو دی دا دی منصفر شو دی اور منصفر دی بطون ہے ملک کو چدا بارا رکھن بڑھ دیکھیں دا غلط ہے آئیدی چکو دا بارا شو بدا سے حالات کے اللہ جل شان نبی علیہ السلام تا پیغمبر ہے فنبی